سلامونه ستړي مه شئ. د HTML چې کوم پاتې درسونه دي ګورئ دغه کورس زما چې مخکې ریکارډ کړی و هغه تاسې وګورئ ځان سره. د دې چې کوم پاتې درسونه دي 12 درسونه یې مونږ ویلي وو چې فورم کې مونږه د فورم هغه بیسیک سټرکچر مونږ ویلی وو خو هغه انپوټ یې نورې چې دي هغه پاتې دي. دا درسونه به له دې وروسته مونږ کنټینیو کوو. نو زه څه کوم مستقیم راځم دلته ما فولډر جوړ کړی. په دې فولډر کې زه څه کوم یو فایل اخلم ورته وایم چې نیو فایل ماته راکړه ټکسټ ډاکومنټ او دلته ورته نوم ورکوم چې فورم 2 ډاټ HTML به تاسې ورته واخلئ او دا زه څه کوم اوس رایټ کلیک او ورته وایم چې اوپن وید ویژوال سټوډیو کوډ یا VS کوډ. په دې ځای کې ګوره دا ما تیار زوم کړی چې تر څو تاسو ته کلیر معلومه شي. زه څه کوم دلته اکسکلیمیشن مارک مونږ اخلو تر څو پورې چې د HTML هغه بیسیک کوم ټیګ چې دی سټرکچر چې دی هغه ماته راکړي. انټر کوم بیا د دې په منځ کې د باډي په منځ کې زه څه کوم فورم ټیګ اخلم. ښه د دې په منځ کې ما تاسو ته ویلي وو چې یو پکې اکشن مهمه ده چې دغه فورم چې کله سبمیټ کیږي کوم راوټ ته به سبمیټ کیږي. نو تاسې کولی شئ چې راوټ ورته بیا وروسته جوړ کړئ. او دلته چې دا بل میتھډ مهمه ده چې میتھډ کې مونږ باید پوسټ واخلو ځکه چې کومه ډیټا چې مونږ سبمیټ کوو ډیټابیس ته د هغې لپاره پوسټ میتھډ اخیستل کیږي. نو تاسې دا په یاد وساتئ چې میتھډ کې مونږ یو پوسټ لرو بل ګیټ لرو. ګیټ اکثره د ډیټا د اخیستو لپاره ده او چې پوسټ مونږ کله ډیټا سبمیټ کوو. ښه نو څه کومه دلته مونږ د لیبل او د انپوټ په اړه باندې نن به خبرې کوو چې لیبل هم مونږ سره یو ټیګ ده. دا د څه په خاطر باندې استفاده کیږي اوس یې درته وایم. د دې په منځ کې مونږ لیکو چې انټر یور نیم په دې رقم او بیا څه کومه د دې وروسته زه انپوټ اخلم. انپوټ مونږ سره کلوزینګ ټیګ نه لري نو په هغې خاطر باندې دا باید مونږ په دې شکل باندې واخلو. دلته زه څه کومه آی ډي دې ته ورکوم چې آی ډي باید معلومه وي. زه ورته وایم چې فل نیم. آی ډي د څه په خاطر باندې استفاده کیږي تر څو پورې چې مونږ یو ټیګ معلوم کړو. دا بیا اکثره د جاوا سکرپټ کې د دې نه استفاده کوو چې دغه ټیګ باندې مونږ یو د آی ډي باندې مونږ کولی شو چې یو انپوټ یا یو ټیګ معلوم کړو. بیا څه کومه نیم چې کله مونږ ډیټابیس ته سبمیټ کوو د هغې په خاطر باندې مونږ نیم اخلو چې معلوم وي. نوم چې د هر یو انپوټ باید سپیسیفیک وي معلوم وي. نو زه څه کومه دلته فل انډرسکور نیم اخلم. دا به زه نیم کم او اوس دلته په لیبل کې مونږ یو څه لرو چې هغه فار ده. فار د څه په خاطر باندې استفاده کیږي اول به همداسې مونږ چک کړو. نو دا حتمي ده لیبل د دې په خاطر استفاده کیږي چې مونږ یو انپوټ معلوم کړو چې دغه انپوټ چې ده کوم لیبل چې ورته مونږ اخیستی چې دې سره یې مونږ معلوم کړی شو. نو زه راځم څه کومه زه دا اوپن کومه په براوزر کې. ګورئ دا ماته اوپن شو. دا ماته انپوټ جوړ شو ځکه چې ما انپوټ ټیګ واخیست هلته او دا ماته لیبل جوړ شو. کله چې په دې لیبل باندې ګوره زه کلیک کوم ماته فوکس کیږي نه. نو دغه فار چې مونږ اخلو دلته به راشو دا فار اخلو په لیبل کې فار. اوس که چېرته زه دا ریفریش کړم او په دې باندې کلیک وکړم څنګه کیږي هغه انپوټ فوکس کیږي چې دغه لیبل د کوم یو انپوټ لپاره ده. نو که دلته کلیک کوم څومره موږ سره انپوټ یې زیاتې وي نو کولی شو د هغې په واسطه باندې معلوم کړو. او دا یو براوزر ته هم ته براوزر پوی کوي چې دغه لیبل ما د کوم انپوټ لپاره اخیستی ده. نو اوس په دې انپوټ کې موږ یو بل هم لرو چې اټریبیوټ هم لرو چې هغه ټایپ ده. ټایپ زه اخلم په دې کې مونږ دا چې د ما د نوم لپاره اخیستی نو په دې خاطر باندې زه څه وکړم ټیکس واخلو. د دې کې مونږ نمبر هم لرو ایمیل هم لرو پاسورډ هم لرو. دا به وروسته درسونو کې وایو. اوس لپاره تاسې دومره یاد کړئ چې کله مونږ انپوټ واخیسته مونږ په دې کې کولی شو چې ټایپ هم واخلو. ټایپ شو آی ډي شو هم چې نه نیم. آی ډي مونږ د څه په خاطر باندې استفاده کوو یو خو مونږ دلته د استفادې ځای یې وکته. بل چې دا کله مونږ جاوا سکرپټ کې کار کوو نو هغلته مونږ ته دا استفاده پکارېږي چې د دې په واسطه باندې مونږ ټریک کړو وپېژنو. همچنان دا نیم د کله چې مونږ ډیټابیس ته ډیټا سبمیټ کوو د هغې په خاطر باندې هر یو انپوټ چې ده یو سپیسیفیک نیم لري یو خاص نوم لري. د هغې په خاطر باندې دا مونږ اخلو. نو تاسې څه وکئ تاسې داسې وکئ چې فورم جوړ کړئ په هغې کې مختلفه لیبلې واخلئ او انپوټ واخلئ
او پریکټیس یې کړئ درسره. نو که کومه پوښتنه بیا هم لرئ په کمنټ کې مانه پوښتنه وکړئ، انشاءالله زه یې ځوابوم.